بسم الله الرحمن الرحیم. احسان ټکنالوژي چینل ته ښه راغلاست. راځو څنګه تاسو کولی شئ خپل د سافټویر ورژن اپډیټ کړئ. د ورژن اپډیټ په څه رقم طریقه تاسو کولی شئ او څنګه معلوم کړئ چې څوم کال ورژن دی. زموږ د سافټویر ورژن په دغه لومړۍ لیکه کې چې دلته مارګ ERP 9 پلس هغه ستاسې یوزر دا معلومات نوشته دي، دلته VER یا ورژن نوشته دی. ورژن 2024 د 12/11. زما سافټویر د 2024 کال د 12/11 ورژن سافټویر انسټال دی چې زه غواړم دا ورژن اپډیټ کړم یا دا زما سافټویر اپډیټ کړم. د دې دپاره تاسو به راسئ ګوګل کروم ته. ګوګل کروم را خلاصوم. که تاسو ګوګل کروم انسټال کړئ هر براوزر چې په هغه به دلته به ولیکئ مارګ ډاونلوډ، انټر به کوئ. کله چې تاسو انټر کړه تاسو ته به دا مارګ ERP margcomfosap.com ډاونلوډ مارګ ERP سافټویر فور سمال بزنس داسې یو لینک به درته راولي. دا لینک کلیک کړئ. کله چې مو لینک کلیک وکړئ سافټویر به تاسو ته راولي مارګ ERP ډاونلوډ ناو. دلته لاندې ورته لیکلي دي سټیبل اپډیټډ، دا کم ورژن دی یا څه وخت اپډیټ شوی دی. دا ورژن چې دوی پورته کړی دی دا د 2025 د اپریل 3 د اپریل پر 3 باندې دغه نوی ورژن اپډیټ شوی یا پورته شوی دی. نو تاسو دا نوی ورژن چې دلته کلیک وکړئ نوی ورژن ډاونلوډولی شئ. که چیرې غواړئ چې مثال ستا زاړه ورژنونه پکار دي ډاونلوډ پریویس ورژن، پر دې اپشن چې بیا کلیک وکړئ تا ته بیا زاړه ورژنونه چې کوم مخکني ورژن دی سافټویر درکوي. په دې کې ګوره 2024 د 12/11 ورژن شته، 2024 15 ورژن شته. دا ورژنونه هم ته کولی شئ چې ډاونلوډ یې کړئ. دا بیا زاړه ورژنونه دي، خو زما چې دی نوی ورژن مې پکار دی. نوی ورژن فقط تاسو ډاونلوډ ناو پر دې باندې به کلیک وکړئ. ډاونلوډ ناو چې مې کلیک کړئ تاسو ته دا صفحه راخلاصي. په دې صفحه کې د اسانۍ په خاطر دلته به کلیک وکړئ، افغانستان انتخاب کړئ، دلته زموږ نمبر ورته ورکړئ. دا ځکه چې موږ دا ټولې خانې نورې ډکې کړي دي 0 90 88 446 دا به پوره لیکئ. افغانستان چې انتخاب کړئ 0 به هم ورسره لیکئ. دا چې مو ولیکله ټوټل مکمل خانې وګوره دا تاسو ته ډک کېږي. یعنې ستاسو څخه بیا دا انټري نه غواړي چې نوم و زیپ کوډ او هر څه ورته ورکړئ. که زیپ کوډ هم نه درلودی کولی شئ چې 008001 دا زیپ کوډ استعمال کړئ. دا به ټیک مارک به ووایي سبمیټ وکړئ. چې کله سبمیټ کړئ تاسو ته نوی ورژن ډاونلوډینګ شروع کیږي. تاسو ته به اوس نوی ورژن سافټویر ډاونلوډ شروع شي. تھینک یو فور ډاونلوډینګ میسج مشترک کوي او نوی ورژن راته ډاونلوډیږي. دا وګورئ زه چې کله دا ډاونلوډ بټن وګورم مارګ ERP سافټویر نوی ورژن اویلیبل دی چې دا راته ډاونلوډ کیږي. دا د ډاونلوډ طریقه ده. او که چیرې بیا غوښتله چې تاسو دا خانې ټولې مکملې غواړئ ډکې کړئ خپل معلومات ور واچوئ. ډاونلوډ ناو چې مو کله کلیک وکړئ دلته زه غواړم چې افغانستان انتخاب کړم، دلته به تاسو خپل نمبر ور واچوئ. فرض کړه زموږ بل نمبر 0450 دا زموږ بل نمبر دی. دې کې موږ ټول مکمل معلومات مخکې انټري کړي دي. نو سافټویر ټول مکمل معلومات راوړي. که تاسو غواړئ چې خپل نمبر ور واچوئ، خپل موبایل نمبر دلته به نوم ور واچوئ، هر نوم چې ور واچوئ، که خپل نوم ور واچوئ او که د شرکت نوم ور واچوئ. دلته به زیپ کوډ خپل د ساحې زیپ کوډ ور واچوئ، که هر زیپ کوډ ور واچوئ مشکل نه لري. دلته به تاسو ایمیل ادرس ور واچوئ. هاو ډیډ یو کم ټو نو مارک. دلته به چیش کوئ تاسو ایم ان ایگزیسټینګ یوزر. که تاسو مخکې له زموږ سره کار کوئ ایم ان ایگزیسټینګ یوزر به انتخاب کړئ. که د کومې لارې تاسو خبر شوي یاست کولی شئ فیسبوک، میسج، ګوګل، د نیوز پیپر د ګرد انتخاب کړئ. خو تاسو ایم ان ایگزیسټینګ یوزر انتخابولی شئ. دا به انتخاب کړئ، فقط سبمیټ وکړئ. چې کله مو سبمیټ کړله تاسو ته به د سافټویر نوی ورژن ډاونلوډ شروع شي. اوس ما ته ډاونلوډیږي. چې کله ډاونلوډ شو بیا زه کولی شم چې دا انسټال کړم. اوس زما سافټویر ډاونلوډ شو، فقط دلته کلیک کوم. ډاونلوډ فولډر کې به ماته سافټویر ورشي مارګ ERP سافټویر. زه غواړم چې اوس دا انسټال کړم. نو در انسټالولو مخکې به تاسو خپل سافټویر یو بیک اپ واخلئ. ایگزیټ به ووایئ. زه به د سافټویر او کومې که داسې زیاتې کمپنیانې لرئ کولی شئ چې د
هر یوې جلا جلا بکاپ واخلي. که یوه کمپنۍ یوازې د هغې بکاپ واخلي. زه فقط مثال دا مهمه کمپنۍ ده زما، زه دې بکاپ اخلم. بکاپ او فاینانشل ییر انټر وهم چې بکاپ که چیرې په سافټویر کې کوم تغییر یا مشکل رالی د بکاپ څخه موږ کولی شو چې بیرته سیټینګ هر څه چې دي او مخکني حالت ته د بکاپ په واسطه درته واړو. نو بکاپ مهم دی چې په سافټویر کې واخلي. کله چې بکاپ واخلي اوس راسي سافټویر انسټال کړي. پر زپ په کلیک وکړم، دوه مارک سیټ اپ انتخاب کړم. دا به اوس ما ته راخلاصي زپ فایل. دا وګوره ویلکم ټو د مارګ ERP ورژن یې 2025 د اپریل 3 ورژن دی. نو دا به تاسو نیکسټ کړئ، دا به اکسپټ کړئ، بیا به نیکسټ ووهئ. اتومات سافټویر هماغه ځای انتخابوي چې ستاسو هغه مخکنی سافټویر انسټال ان انسټال هیڅ طریقه نه کاروو موږ. یعنی سافټویر ان انسټال نه غواړي چې ته یې پله ان انسټال کې غیر فعاله کې سافټویر بیا یې انسټال ری انسټال کې، یعنی هغه سافټویر دی انسټال دا بیا پر انسټال کا. فقط ما چې په کوم ځای کې انسټال دی هغه سافټویر اتومات انتخابي، کنه کې انتخاب تاسو کولی شئ چې هغه د براوز طریقې څخه هغه فولډر ته انتخاب کړئ. سافټویر ماته په ای مارګ ERP کې اتومات انتخاب کړئ. زه نیکسټ وم انسټال وم، سافټویر به ماته انسټال. فقط همدومره پروسه ده ستاسې د انسټالیشن. دا میسج راوړي، دا به زه ورته چې اګنور یې کړم. کوم داسې میسجونه چې درکوي هغه کولی شئ چې تاسې ټوټل مکمل اګنور کړئ. سافټویر به اوس ماته انسټال شي. ټوټل مکمل میسجونه اګنورول غواړي، دا به ټوټل مکمل موږ اګنور کړو. اوس فینیش شو، دا به فینیش کلیک کړم، سافټویر به ماته انسټال شي. د نورې صفحې به ټوټل څه بندي کړم، ایسته کړم. نور سافټویر ماته انسټال شو. مارګ ERP سافټویر انسټالیشن پروسس ختم شو. سافټویر کنفیګر میسج راوستي، اوکې به کما، بیرته به د سره زه سافټویر خلاص کړم. نو سافټویر به موږ ته انسټال شوی، انسټالیشن به یې پوره شوی. نو ورژن به هم تاسو وګورئ چې اپډیټ شو او کنه. اوس به زه تاسو ته ورژن هم بیرته وګورم. اوس زما سافټویر په د لومړي لیک کې وګورئ VAR ورژن یې 2025 د 4/3 تاریخ ته واوښتي. نو زما سافټویر چې سو اپډیټ سو. په داسې طریقه سره تاسو کولی شئ خپل سافټویر ورژن اپډیټ کړئ. دا د سافټویر د اپډیټ طریقه